جمعې ورځ دا د هفتې په ورځو کې تر ټولو محترمه ورځ ده او تر ټولو محترمه شپه ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي په دغه ورځ باندې الله پاک آدم علیه السلام پیدا کړی دی. د ابو داود حدیث دی. په دغه ورځ الله پاک آدم علیه السلام جنت ته راتللی دی. په دغه ورځ الله پاک آدم علیه السلام له جنت راایستلی دی. په دغه ورځ باندې الله پاک د آدم علیه السلام توبه قبل کړې ده. په دغه ورځ باندې آدم علیه السلام وفات شوی دی او په دغه ورځ باندې به قیامت به د جمعې په ورځ پیغمبر علیه السلام فرمایي هر د انسان او له جنه ما سیوا هر حیوان د جمعې په ورځ دا خوف لري بیریږي چې داسې نه چې نن قیامت سي. ما سیوا له انسانه ما سیوا له جنه دا دوه په خپلو خندا په خپلو میلو په خپلو پکنیکو باندې اوښتي دي. هغو دا فکر نه دی کړی چې دا ورځ قیامت هم راتللی سي. پیغمبر علیه السلام فرمایي هر حیوان په دا ورځ بیریږي چې داسې نه چې نن ورځ څه شي نن ورځ ما دپاره د قیامت ورځ ثابته نه سي. صحیح سلو. بیا پیغمبر علیه السلام فرمایي وایي د جمعې لمانځه ته چې کوم کسان راځي دا 3 رقمه دي. ابو داود حدیث دی د جمعې لمانځه ته چې کسان راځي دا 3 رقمه دي 3 قسمه دي. اولنی پیغمبر علیه السلام فرمایي راسي د جمعې لمانځه لره بیا د خطبې په حال کې خبرې کوي بېهوده خبرې کوي. چاته وایي داسې وکړه چاته وایي داسې مه کوه چاته وایي غلط کار کوي. د الله رسول فرمایي دې سړي غلط کار وکړي بېهوده کار وکړي وده ته د دې جمعې صرف بېهودګي چې د هغه میلاویږي بل شی نه میلاویږي نه ثواب نه اجرونه. یو دویم هغه د پیغمبر علیه السلام مبارک فرمایي یو سړی پریشان دی غمګین دی هغه وایي ولاړ به سم د جمعې لمانځه لره دعا به وکړمه د خطبې په مابینځ کې به دعا وکړمه د جمعې د لمانځه بعد به دعا وکړمه د هغه رقم مطلب چې بیا کله د جمعې سنت وسو په هغه د هغه څه ما بعد دعا به وکړم. پیغمبر علیه السلام فرمایي دعا لراغلی دی د الله خوښه ده کې دعا قبلوله هم او کې دعا ردوله هم دا د الله خوښه ده. دا دویم سړی سلو. دریم سړی دا دی پیغمبر علیه السلام فرمایي یو سړی د جمعې لمانځه لره رالی په وخت کې رالی ډېر پرسکونه رالی ډېر د خاموشي په حال کې رالی د خلکو تر وژو یې پښې نه دي اړولې خلک یې زیر کړی نه دي د خلکو په مابینځ کې په زوره کښېنستلی نه دی و خلکو ته تکلیف نه دی ورکړی او بیا یې په خاموشي سره دا خطبه واورېدله او بیا یې جومات وکړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي د نن جمعې څخه تر تېرې سوي جمعې په مابینځ کې چې د کومې ګناوې کړې وي هغه الله ور معاف کړلې 3 ورځې لا نورې اضافي د 10 ورځو ګناه الله پاک د دې جمعې د لمانځه د وجې زما او ستا را معافوي. دا زما او ستا د ګناو کفاره د کفاره چې ما ورته په ښه انداز موبایل نه تصویر نه ټیک ټاک نه هغه مطلب هغه سیلفي نه بالکل خاموشي چاته تکلیف و ضرر نه دا هغه لمونځ دی چې در تېرې جمعې تیره سوې جمعه تر ننې جمعې ما تا ګناوې کړې ولې یا را روانې 3 ورځې نورې د الله رسول فرمایي دا ستا دپاره کفاره ده او دغه ستا د ګناو دپاره د ختمېدو سبب او ذریعه ده.